بسم الله الرحمن الرحیم. اکثر سټوډنټس په دې کې کنفیوز وي چې زایلم څه ته وایي، فلویم څه ته وایي، د زایلم څه کار دی، د فلویم څه کار دی، او زایلم او فلویم د یو بل نه څنګه بدل دي، څنګه مختلف دي. صحیح شو؟ نو د دې لپاره درته اسانه فارموله ښیمه، خو د هغې نه مخکې چې کله زمزم لفظ ستاسو په مخ کې استعمال کړی شي نو ستاسو ذهن چرته ځي؟ آبي زمزم ته ځي که نه؟ یعنې مطلب د زمزم اوبو ته. صحیح شو؟ نو ګورئ، زایلم، زمین، زمزم. ټیک شو که نه؟ یعنې ګورئ، په زایلم کې هم زا ده، په زمین کې هم زا ده، او په زمزم کې هم زا ده. نو یعنې مطلب زایلم د ځمکې نه اوبه وړي. صحیح شو که نه؟ نو اسانه شوه. ګوره زایلم چې کوم دی نو د ځمکې نه اوبه وړي، بره یې روانې کړي وي، بس په بوټي کې اوبه خورئ. ټیک شو؟ دغه شانتې خبره د فلویم په باره کې هم ده، د هغې درته هم اسانه فارموله ښیمه، خو د هغې نه مخکې فلک لفظ چې کله استعمال کړی شي نو ستاسو ذهن به چېرته ځي؟ اسمان ته. فلک څه ته وایي؟ اسمان ته. صحیح شو که نه؟ نو ګورئ، په بوټو کې او په خوراک کې خو د اسمان داسې څه خبره نشته، خو یعنې مطلب دا پاڼې چې کوم دی دا د ځمکې نه اوچتې وي، اسمان طرف ته وي. ټیک ده که نه؟ او فوډ خو خوراک ته وایي، تاسو ته پته ده. نو ګورئ، فلویم کې هم فا ده، په فلک کې هم فا ده، او په فوډ کې هم فا ده. ټیک شو که نه؟ نو یعنې مطلب فلویم د پاڼو نه خوراک وړي او په بوټو کې یې خورئ. ټیک شو که نه؟ فلک اسمان ته وایي، نو مطلب د دې نه مطلب تاسو پاڼې واخلئ چې یعنې مطلب اسمان طرف ته نږدې په بوټو کې څه وي؟ پاڼې وي که نه؟ نو ګوره، فلویم د پاڼو نه خوراک وړي. ټیک شو؟ فوډ وړي. صحیح ده؟ ښه، نور ډیفرنسز له رازونو ګورئ. ټرانسپورټ واټر اینڈ ډیزالوډ منرلز فرام روټس ټو آل ادر پارټس اف دی پلانټ. زایلم چې کوم دی دا اوبه ټرانسپورټ کوي د جرړو نه د بوټي ټولو حصو ته. د جرړو نه اوبه راواخلي، صحیح شو که نه؟ او هغه د بوټي ټولو حصو ته چې کوم دی تقسیموي، که هغه پاڼې دي، که تنه ده، که شاخونه دي، که هر څه شی دی، نو اوبه هغې ته خوروي. ټیک شو؟ دغه شانتې چې کوم فلویم دی نو دا ټرانسپورټ کوي فوډ، خوراک ټرانسپورټ کوي د کوم ځای نه؟ فرام لیوز ټو آل ادر پارټس اف دی پلانټس. د پاڼې نه چې کوم دی نو خوراک تقسیموي ټول بوټي ته. نو ګورئ، خوراک دلته د فوټوسنتسس په ذریعه باندې جوړ شي، هغه چې کوم دی څه خوراک ښکته راځي، څه بره راځي، او چې کوم دی نو مطلب په بوټي کې خوراک خورېږي د فلویم په ذریعه باندې. دغه شانتې چې کوم زایلم دی نو دا مینلی د ټریکیډز او ویسلز نه جوړ دی. ټیک شو که نه؟ هغه بیله خبره ده چې په دې کې زایلم فایبرز او زایلم پیرنکایما هم موجود وي. په هغې باندې مونږ ډیټیل لیکچر کړی دی په کمپاوند ټیشوز کې، کوم چې زایلم ټیشوز او فلویم ټیشوز دي، په هغې کې په ډیټیل باندې د زایلم سټرکچر او د فلویم سټرکچر شوی دی. په دې کې ټریکیډز په کومه طریقه باندې وي، ویسلز په کومه طریقه باندې وي، فایبرز په کومه طریقه باندې وي، پیرنکایما په کومه طریقه باندې وي. خو یعنې مطلب مین څیزونه پکې څه دي؟ ټریکیډز اینډ ویسلز. ټیک شو؟ دغه شانتي زمونږ سره چې کوم په فلویم کې مینلی سیو ټیوبز او کمپینین سیلز دي. نور دا په ډیټیل باندې شوی دی چې په دې کې هم زمونږ سره چې کوم دی فلویم فایبرز او فلویم پیرنکایما هم موجود وي، او د هغې سټرکچر په ډیټیل باندې په کمپاوند ټیشوز یا کمپلیکس ټیشوز کې په زایلم او فلویم باندې شوی دی. صحیح شو؟ نو مینلی دا ټریکیډز او ویسلز نه جوړ وي، او دا مینلی د سیو ټیوبز او کمپینین سیلز نه جوړ وي. ټیک شو؟ بوث ډیډ، دا چې کوم مین سیزونه دي ټریکیډز او ویسلز دا مړه دي، ډیډ دي. ټیک شو؟ په زایلم کې. او په فلویم کې چې کوم مین سیزونه دي سیو ټیوبز او کمپینین سیلز نو بوث لیوینګ دي، دواړه ژوندي. صحیح شو؟ ټرانسپورټ اف واټر چې کوم دی دا یونی ډایرکشنل دی، یعنی مطلب ون وی. صحیح ده؟ مطلب اوبه په یو طرف باندې ځي، په مخه بس د لاندې نه اوبه روانې وي، بره په بوټي کې خورېږي په زایلم په ذریعه باندې. ټیک شو؟ او چې کوم زمونږ سره ټرانسپورټ اف فوډ دی، د خوراک ټرانسپورټ دی، نو هغه بای ډایرکشنل دی، یعنی مطلب ټو وی. صحیح شو که نه؟ یعنی مطلب خوراک چې په پاڼو کې جوړ شي نو که دا ښکته ضرورت وي نو ښکته هم راځي، او که بره ضرورت وي نو بره هم ځي خوراک. صحیح شو که نه؟ ګورئ، یونی څه ته وایي؟ ون. یونی څه ته وایي؟ ون ته. نو یعنی مطلب دا ون وی فلو وي. او بای څه ته وایي؟ ټو ته. نو دا ټو وی فلو وي، یعنی مطلب ښکته هم خوراک راتلی شي او بره هم تلی شي. صحیح ده؟ ګورئ، په دې ځای کې دا واټر دي، دا ډاټ ډاټ چې کوم شو شوي دي تاسو ته، نو دا واټر بره روان دي په ایروز کې. ټیک شو؟ پاڼې ته هم راځي او شاخونو ته هم ځي او په تنه کې روان دي، خورېږي دا اوبه. او دلته که تاسو وګورئ نو د فوټوسنتسس په ذریعه باندې فوډ په لیوز کې جوړ شي،
نو هغه چې کوم دی نو خوراک که ښکته ضرورت وي نو ښکته هم راځي او که بره ضرورت وي نو بره هم ځي. صحیح شو؟ دې نه علاوه زموږ سره سپورټ ټو پلانټس یعنی مطلب بوټي ته سپورټ هم ورکوي زایلم ځکه چې د دې دیوالونه پیړ وي. صحیح ده که نه؟ او چې کوم زموږ سره فلویم دی نو د دې لیس رول وي په سپورټ کې. دا چې کوم دی نو بوټي له سپورټ نه ورکوي بس دا خوراک تقسیموي. زایلم اوبه هم تقسیموي او د دې سره سره بوټي ته سپورټ هم ورکوي. صحیح ده که نه؟ on the inner side of vascular bundle یعنی مطلب دا زایلم او فلویم خو د vascular bundles په شکل کې وي یعنی مطلب د بندلو په شکل کې وي داسې که نه. نو په دې کې دننه طرف ته چې کوم دی نو زموږ سره زایلم وي او چې کوم دی نو on the outer side of vascular bundle څه وي فلویم. صحیح ده؟ دننه چې کوم دی نو زایلم وي او بهر چې کوم دی نو فلویم وي په vascular bundle کې. ټیک شو؟ دې نه علاوه دا چې کوم زایلم دی او دا چې کوم اوبه وړي نو دا اوبه وړل پیسیو ټرانسپورټ دی یعنی مطلب نو یوز اف انرژي په دې کې انرژي نه خرج کیږي بس د دې پاڼو نه چې کوم ټرانسپیریشن او ایواپوریشن وغیره چې کوم دی کیږي نو دلته د اوبو کمی راځي او نور اوبه په ځان پسې راکاږي بره اوبه په خپله روانې وي نو دا پیسیو ټرانسپورټ دی په دې کې څه انرژي نه خرج کیږي. خو چې کوم زموږ سره فلویم خوراک تقسیموي په بوډي کې نو دا اکټیو ټرانسپورټ دی په دې کې چې کوم دی نو یوز اف انرژي کیږي. کمپینین سیلز چې کوم دی نو هغه انرژي خرج کوي او د هغې په ذریعه باندې خوراک په بوډي کې تقسیموي. ټیک شو؟ دې نه علاوه که تاسو نور هم په ډیټیل باندې غواړئ چې مطلب زایلم په کومه طریقه باندې ارینج وي اوبه په کومه طریقه باندې پکې بره ځي او دغه شانتې پکې د زایلم فایبرز او زایلم پیرنکایما څه کار وي دغه شانتې چې کوم فلویم دی په هغې کې سیو ټیوبز او کمپینین سیلز په کومه طریقه باندې وي څنګه کار کوي او د فلویم فایبرز او د فلویم پیرنکایما پکې څه کار وي او څنګه وي نو د هغې دپاره تاسو ډیټیل لیکچر کتلی شئ په کمپاوند ټیشوز یا کمپلیکس ټیشو باندې دی هغې کې تاسو زایلم ټیشوز او فلویم ټیشوز په ډیټیل باندې وګورئ تاسو ته به ښه کمپلیټ سټرکچر او کمپلیټ فنکشنز میلاو شي د دې. صحیح شو؟